د کابل پر وزیر اکبر خان غونډۍ د افغانستان رپاند بیرغ ځینو کسانو ته د ښه راتلونکي زیری ورکوي، خو ګڼ نور کسان څو کیلومتره لرې په کډوالۍ کې سختې شپې ورځې سبا کوي. دلته د کابل په تاریخي ډا کې هم یوه ټولګي کې ماشومان چې ځینې له پاکستانه راستنې سوي د ښه راتلونکي په هیله د ټولګي تر چتر لاندې راټول سوي دي. دغه ټولګي کې چې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمیشنرۍ یو ان ایچ سی آر لخوا جوړ شوی، دا شیبه د دینیاتو د مضمون تدریس روان دی. د ملګرو ملتونو په مرسته په پاکستان کې میشتو کډوالو ته ځیرک کارکوونه ورکول کېږي چې د دوی بیلابیل معلومات پکې خوندي وي. دغه پروسه بشپړ میاشتې دوام کوي. په پاکستان کې 1,400,000 راجستر شوي افغان کډوال شته چې لس کاله مخکې د لومړي ځل لپاره د راجستر کارتونو د اخیستلو پر مهال د پاکستان له امتیازاتو ګټه اخیستې ده. نن د راجستر دغه کارتونه تازه شوي چې ډیر پرمختللي ځیرک امکانات او چپ ورسره یو ځای شوی دی. دا به نه یوازې د دوی هویت وي، بلکې د کډوالو شخصي معلومات، د دوی مهارتونه او د ځانګړو اړتیاو په اړه معلومات به پکې خوندي وي. د کډوالۍ نړیوال سازمان IOM وایي د ژمي پر مهال له پاکستانه د راستنېدونکو افغانانو شمیر کم و، ځکه نو د 2021 کال له جنوري میاشتې تر مارچ میاشتې له پاکستانه 2,922 تنه بې اسناد افغانان د تورخم او سپین بولدک له لارې خپل هیواد ته ستانه سوي دي. راستنه سوي کسان وایي په خپل هیواد کې هم د ښه ژوند زمینه ورته مساعده نه ده، ځینې یې په خلاصه فضا کې لوست کوي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو سازمان وایي په پاکستان کې د میشتو افغان کډوالو ډیری برخه ځوانان دي. په پاکستان کې په سلو کې 70 افغان کډوال ځوانان دي چې د افغانستان د راتلونکي عمده بشري پانګه ده. د دوی پوهه، مهارتونه او په دوی کې نغښتې پانګه په افغانستان کې پانګونه ده. دوی تر هغو چې په پاکستان کې وي دا توان ورکول کېږي چې د پاکستان په اقتصاد او ټولنه کې ونډه واخلي. په پاکستان کې میشت کډوال وایي په افغانستان کې د روانو ناامنیو، د بیکاری د لوړې سطحې او نورو ستونزو له کبله افغانستان ته د تګ اراده نسی کولی. د دوی ژوند د پاکستان په بیلابیلو کمپونو کې هم ډیر عالي نه دی. اوس په دغه کډوال د پاکستان د حکومت او یو ان ایچ سی آر د 650 نارینه او ښځینه کارکوونکو په مرسته په 15 محلونو کې دغه راز له ګرځنده وسایطو په استفاده د نویو ځیرکو کارټونو اخیستلو لپاره نوملیکنه کوي. روان میلادي کال یو ان ایچ سی آر د دې پروژې د تطبیق لپاره د 2 میلیونه ډالرو غوښتنه کړې ده.